الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب كراهية ما يستنجى به امام ترمذی رحمه الله په ابواب الطهارة کې دو استنجا متعلق احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کول. مخکې دو بابونه کې دا ذکر شلو چې په کانو باندې استنجا جائز ده او د درې کانو نه په کم باندې به استنجا نشي کېدلی، بلکې کم از کم درې کاڼي دا استعمالول چې د سنت طریقه ده، درې کاڼي استعمالول دا صحیح طریقه ده، او په دوو کانو باندې په یو کاڼي باندې استنجا کول دا غیر شرعي طریقه ده. وسو بل یو باب راوړي په دې کې دا خبره ذکر کوي چې په کم یو شی باندې استنجا کول مکروه دي او په کم یو شی باندې استنجا کول نه دي پکار. باب کراهیت ما، باب دې په بیان د کراهیت او د حرمت ما د هغه څه کې یستنجا به چې استنجا کېدل شي پای سره. کراهیت چې د قران کریم او د احادیث په اصطلاح کې په معنی د حرام سره راځي، لکه دا خبره مخکې من ذکر کړې و. او قانون دار چې د قران کریم او د احادیث یعنی د کتاب او سنت او اصطلاح کې به تغییر او تبديل نشي کېدلی، چې الته څنګه معنی نو په بل ځکه دغه معنی غوښتل شي. په دې کې چې د متأخرین ډېر نقصان واقع شوی دی. متأخرین وایي چې المکروه لیس بحرام، مکروه دا حرام نه بلکې مکروه چې خلاف الاولا ته ویل کی، جایز خو خلاف الاولا. چا په کې تقسیم کړی دی چې کراهت په دوه قسم لري، یو کراهت تنزیهی دی بل کراهت تحریمی دی. ولیکن صحیح ده چې کراهیت د قران او د حدیث د کتاب او سنت په اصطلاح کې دا چې حرام ته ویل کیږي. دلته معنا ده باب الاشیاء التي يكره الاستنجاء بها، باب د بیان د هغه اشیاء کې چې په هغه سره استنجا مکروه ده. امام ترمذی رحمه الله حدیث نقل کوي، فرمایي حدثنا حناد، من ته حدیث بیان کړي حناد فرمایي چې من ته حدیث بیان کړي د حبس بن غیاث، او هغه نقل کوي عن داوود ابن ابي هند، هغه داوود ابن هند ابو هند نقل کوي عن الشعبي، داوود ابن ابي هند شعبي نقل کوي عن علقمه، او هغه چې د علقمه نقل کوي چې د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه مشهور شاګرد دی. عن عبد الله بن مسعود، علقمه چې د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت نقل قال عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای قال رسول الله چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تستنجوا، تاسو استنجا مکوئ بالروث ولا بالعظام، بالروث په خشنو سره ولا بالعظام او نه په هډوکو سره، په هډوکو او خشنو باندې استنجا مکوئ. ولی فإنه زاد إخوانكم من الجن، فإنه كده هو ضمیر په اعتبار د کل واحد سره روس او عظام تراجع دي. فإنه یقینا هر واحد د دوالو نه د روس او د عظام نه زاد إخوانكم توخه درون استاسونه من الجن د فیریانو نه. په دې باندې الله رب العالمین هغه له چې د رزق ورکړي، کله چې انسان اډو کې گزار کی نو الله رب العالمین هغه له په دې باندې چې د رزق پیدا کوي او هغه خوري. نو یو حکمت په دې کې دا شو چې په دې کې د پیریانو خوراک پکې دی، چې انسان په دې باندې استنجا وکړي نو دای ګنده کو. دویم دا چې په استنجا کې مقصد طهارت ته چې انسان ځان پاکي، او په هډوکو سره چې د کغه تیر شانی انسان په ځان خپلینی کی نو په دې سره چې طهارت ناراضي، او خوشیان چې په هغه سره طهارت ناراضي، انسان نه بدبوېږي که جمعه تر ون نو زیابل زه تلل شنو خامخا دا بوی کوي. او مقصد په استنجا کې چې هغه بدبوې ختمول دي، نو په دې سره چې د استنجا کول دا مکروه او حرام دي. وفي الباب عن ابي هريره وسلمان وجابر وابن عمر، په دې باب کې د ابو هريره رضی الله عنه، د سلمان فارسی رضی الله عنه، او د جابر بن عبد الله رضی الله عنه، او د عبد الله بن عمر رضی الله عنه روایت شته. قال ابو عيسى، امام ترمذی رحمه الله فرمای وقد روى هذا الحديث اسماعيل بن ابراهيم وغيرهم، ودا حدیث روایت کړی دی اسماعیل بن ابراهيم او د دین علاوه نور علماء. عن داوود ابن ابي هند، د داوود ابن ابي هند عن الشعبي، او داوود ابن ابي هند شعبی نه روایت کوي، شعبی نه نقل کړي دغه روایت. عن علقمه، او شعبی چې د علقمه روایت کوي. عن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت کوي انه كان، یقینا د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وو مع النبي صلی الله علیه وسلم، د نبی صلی الله علیه وسلم سره ليله الجن پشپد جن باندې. الحديث بطول، معنی اقرا الحديث بطول، حدیث نو وګد ولا دا وګد واقعا ده. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم سره وو او د پیریان سره نبی صلی الله علیه وسلم خبر شو. فقال الشعبي، شعبي وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایي لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام، تاسو استنجا مکوئ په خشنو سره او نه په هډوکو سره. فانه زاد اخوانکم، یقینا دا توخه ده او خوراک د تاسو درونه من الجن فیریان.
او روایت د اسماعیل چې د اصح من روایت حفص بن غیاث دا ډیر صحیح ده د روایت د حفص بن غیاث نه. په دې کې چې مکه دوه راویان ذکر شو، یو د اسماعیل نقل کړی دی او دیم چې د حفص نقل کړی دی، حفص بن غیاث. حفص بن غیاث روایت دلته نقل دی او بل چې د هغه اسماعیل بن ابراهیم چې امام ترمذی مولا فرمایي وقد روى هذا الحديث اسماعیل بن ابراهیم، نو فرمایي چې روایت د اسماعیل چې د اصح د روایت د حفص بن غیاث نه. والعمل على هذا الحديث عند اهل او عمل په دې حدیث باندې په نزد اهل علم دی. وفي الباب عن جابر وابن عمر، په دې باب کې چې د حدیث د جابر رضی الله عنه عبد الله بن عمر ان حدیث په دې باندې چې د عمل په نزد علماو په نزد علماو په عمل څنګه د غداري چې تاسو بچی د پروث او عظام سره استنجا نه کوئ، ځکه په دې سره چې د یو طهارت نه راځي او بل په دې کې چې د پیریانو د خوراک دی نو د هغه خوراک چې د ګنده کول دي. په دې حدیث کې دا مسله ذکر شوله چې پر دوه اشیاء سره استنجا کول دا حرام دي، دا نه دي پکار، بلکې په بو سره استنجا وکړه یا په لوټو بکانو سره استنجا وکړه، په دواړو باندې وکړه. سبحانك اللهم